Бисмиллахи рахмани рахим, грану шагирдану, грану махасилину, нан вазлахайра сара муртаси приобала бархабанди, а бал нови лекчар нан раз басара каула хайра сара чага, хам морбут по коммуникабл дизиз контроль банди дэй. Паде хатар банди за уайяма чи грану махасилину, чи кошаш кавама чи тасита дага дарпаяткама чи таси калек чи дага видеогани вини, каца хам дамоз по пантунки по студиоки сабту, хоз маха дабдады чи таси пага вахки чи дага вини, даси эсас вахи лека по симки чи нас яст, дайрект з масара по контакт яст, по симки нас яст, но паде арван банди за уайяма чи дага си яо контакт з муж тасита мабайн з маудюдви, ладе кабала за да апэл паде банди кавама. Тире урази по джириан по исцеляда дарс по джириан банди, да нори урази може таси тулу уэлэ, че да primary healthcare PHC, ау BPHS, PHS че PHC ата аджзави лэри, BPHS уа аджзави лэри, ау я умда джуз да двалу че ди, ага control and treatment of communicable disease. Яни да сари нарогию контрол ау тадави я дармаленат. Че по сари нарогию ки мож таси авал ваз уваде, че сари нарогию кими нарогию ди, вумуэл хага нарогию ди, че на небяя плати крарум хага нарогию ди, че да микроз пазаря араманстаси, на нарог шахса хаврог шахса дах паредо туан валари, порох шахс ки я нароги раманстаки, ау я да мафият да тавлид сабаб вогардзиш. Я не сабаб я умуман чеш ди микроб ди. Я антанат ди, микроб я антанат. Баде хатар муртази дал тазиат, кошешка учи тебе стилахат истемал нику, за качи health education я рухтяешова на чемушкаву, муж хагава аму халгу такаву по дагаки по коммунитик я по кылу тазу, бандо тазу, да аму халгу сара хабари каву health education, но паде хатар бани кошешка учи байд зят тебе стилахат лага наси микроб я джарасим, по калеке хар чок пежени, катаси халгу туваяс, катаси дар часа рагас, я гайда микроб нум пежени. Антан че бя муртува, я гайда тиби стилада, я инфекшен, а гай бя чандан халг нидюр сарабарад. Но муртас вот да цалурум да группа ди, я ба вирусунави, я ба бактериявиви, я ба фангасунави, а я ба паразитунави. Тера врат може таси танапси нароги увели, може увели, че умуман по коммуникабл дизизки дре умда нароги ди, че да агай таргет нароги ди, ага банди зяти хабари кежи, яу малария да, яу туберкулез ди, ау яу хам HIV AIDS. AIDS. Тера враз може таси да танапси систем хади, ау музмени нароги увели, че може увели туберкулез че ди, ага яу да танапси систем да музмени нароги цеха ди, че да па нали ки зят халек пахта кежи, кам аз кам па минуло халек да калах па лжбан, па лако халек да калах па лжбан да лас уркави, ау па минуло ки суне ди, хсусан ага цок ка чири, ага нароган че па HIV ахтави, ка ага па туберкулез банди ахтаси, да хагуи да мрини, писади нора хам лвулижи я дера зячежи. Но для дякаба нан муж таси я обала нароги, че ага да коммуникабл дизиз, да таргет нароги или джумля цхада, ага малярия, че малярия вайо, че да яу паразити нароги. Яни да микроб позира дам рамас такижи, сари нароги да микроб позира рамас такижи, микробия кеми корани пури аралери, па паразит пури аралери. Таси по дага ки таси гори по аслайд ки таси ташкара кижи, че такрибан по кальки, я ва ураз, че пензивиштаме да април да мяща да, да да на да малария на ривала ураз да, че по де ураз банди масалан, по де ки ос да тир кал, я да 2019 кал шо ар дау, че заба малария сипарта рарасавама.
یعنی ټول خلک د کمیونټي پارټیسیپیشن پر دې کې ډیر ضرور دی. ټولنه باید ونډه واخلي، یوازې دولتونه یا حکومتونه نشي کولای چې دغسې پروګرامونه یا دغه وسرته ورسي، نو تر هغو پورې چې ټولنه ورسره ملګرې نه وي، د ټولنې ونډه نه وي، تر هغه وخته پورې دوی نشي کولای چې دا پروګرامونه په درسته توګه باندې مخته بوزي. که چیرې موږ وګورو حقایق په دې اړوند باندې، یو شمېر دغسته د ملاریا په اړوند باندې د نړۍ په سطحه که موږ وګورو، په میلیونو خلک په کال کې په دې ناروغۍ باندې چش کېږي، په دې تهدیدونکې یا ژوند تهدیدونکې ناروغۍ باندې اخته کېږي. یعنی ملاریا په خپله چش ده، یو پرازیتي ناروغي ده، ساري ناروغي ده، د غوماش په واسطه باندې انتقالیږي، او دا ناروغي په کال کې زیات خلک په اخته کېږي. په ځانګړې توګه باندې ریسک فکټور یا زیات چې د خطر سره مخ دي، هغه امیدواره میندې او ماشومان دي، او مړینه هم په دوی کې چش کېږي زیاته ده. خصوصا هغه ماشومان چې عمر یې تر 15 کاله کم وي، هغه ډېر د چش سره مخامخ دي، د دې ناروغۍ د خطر سره مخ دي. که په اخته سي، عموما د دوی په دوی کې چش زیاتېږي، مړینه زیاتېږي. تقریبا په 2018 کال کې د یو 2.8 میلیونه خلک په دې ناروغۍ باندې چش سوي دي، اخته سوي دي، چې تقریبا د 400,000 یا څه زیات تر 400,000 د دې ناروغۍ له کبله څخه خپل ژوند چش کړی دي، د لاسه اور کړی دی نه. او همدارنګه که موږ وګورو دا خو د نړۍ په سطحه، تقریبا په نړۍ په سطحه باندې په دې ناروغۍ په اړوند باندې ډېرې پیسې، ځکه چې دا یو اقتصادي دغه هم لري، بردن هم لري، یو اقتصادي بردن هم لري. په دې خاطر باندې په میلیونو یا په بیلیونو پیسې په دې باندې دغه کېږي. تقریبا 2.8 میلیونه ډالر په دې باندې مصرف شوي، یعنې دومره اقتصادي دغه هم لري، بردن هم لري، نه یوازې دا چې خلک ژوند د لاسه ورکوي، پر هغه سربېره پیسې هم زیات په مصرفېږي. خلک دغه ته درملنې ته ضرورت لري، او شدید حالات یې حتی بستر ته ضرورت لري. همدارنګه که چیرې موږ وګورو د مملکت په سطحه، له بده مرغه څخه زموږ مملکت افغانستان چې دی، هغه هم یو د ملاریایي سیمو د جملې څخه دی، چې تقریبا د نړۍ یا د امرو، چون موږ د WHO د امرو په دغه کې په تقریبا په دریم نړۍ د نړۍ په سطحه باندې دریم ملاریایي هیواد دی، چې په پیښې پکښې کې چش دي زیاتې دي. په کال کې لږ تر لږه 10,000 کسان په دې ناروغۍ باندې زموږ تاسې په مملکت کې نوي اخته کېږي، یا نوي کیسونه رامنځته کېږي. او عموما که چیرې موږ تاسې مجموعان د مملکت ټوله نفوس په سطحه وګورو، 14 میلیونه خلک د دې ناروغۍ د خطر سره چش دي مخ دي. د نیکه مرغه بیا د نیکه مرغه ووایي چې پیښې زموږ په مملکت کې 95% پورې پیښې هغه د PV یا پلازمودیم ویواکس له کبله دي، چې هغه ډېره خطرناکه شکل نه دی، او د رغېدو امکانات یې زیات دي، او مړینه یې په دې خاطر باندې کمه ده. زموږ په مملکت کې 14 ولایتونه چې دي، هغه عموما د انډیمیکي ساحې دي د دې ناروغۍ، یعنې په دې کې ټول عمر د ملاریا پیښې شته او پیښېږي. چې هغه ننګرهار دی، لغمان دی، کونړ دی، بدخشان دی، تخار دی، بغلان دی، کندوز دی، بلخ دی، فاریاب دی، بادغیس دی، هرات، هلمند، کندهار او خوست. دا هغه ولایتونه دي، دغه 14، چې عموما په دوی کې هر وخت د ملاریا پیښې شته او رامنځته کېږي. په دې نقشه کې هم تاسې هغه ساحې ګورئ چې مثلا په کوم عموما دلته د حتی په دا نقشه کې تاسې د ولسوالۍ په سطحه باندې درکول شوې ده، چې د مملکت په سطحه باندې کوم ولایتونه کې شته، په کومې ولسوالۍ دي، په کومو کې زیات دي، په کومو کې پیښې متوسطې دي یا کمې دي. همدارنګه موږ تاسې راځو اوس د دې ناروغۍ د ملاریا تعریف ته، چې ملاریا څه شي ده. وایي چې دا یو ساري ناروغي ده، انتانی یا میکروبي ساري ناروغي ده، چې د ناروغ شخص څخه و روغ شخص ته د یو ویکتور په ذریعه باندې، مستقیم دغه نه دی، غیر مستقیم دی، د یو ویکتور په ذریعه باندې، چې هغه غوماشه ده، د انوفیل غوماشه په نامه باندې یادیږي، د هغه ناروغ شخص د چچلو څخه و روغ شخص ته دا ناروغي چش کولی سي، انتقالولی سي. عموما هغه میکروبي چې دا ناروغي رامنځته راوي، موږ ویل یو پرازیت دی چې د پلازموډیم په نامه یادیږي. دغه پلازموډیمونه په 4 ډوله موجود دي، ولې یوازې 4 ډولونه یې کیدلی سي د انسان په وطن کې د ملاریا د ناروغي سبب سي، چې هغه یو
پی وی دی یا پلازمودیم وی واکس دی دوهمه پی عموما خطرناک دی بل شکل پلازمودیم پلسیفارم دی چې دا خطرناک ترین شکل دی درېمه پلازمودیم اووال دی او بلې څلورمه پلازمودیم ملاریا دی دا څلور عمده شکل دی چې زیات په خلکو کې یا په انسانانو کې کولی سي د ملاریا د ناروغۍ د رامنځته کېدو سبب وګرځېږي چې خطرناک ترین شکل یې پی اپ یا پلازمودیم پلسیفارم دی چې دا هغه خبیثه دغه هم ورته وایي ملاریا خبیث شکل د ملاریا ورته وایي عموما زیاتې مړینې چې رامنځته کېږي د دې د کبره دي خو بیا موږ تاسو وویل چې د نیکه مرغه څخه تقریبا پیښې تر 15% کمې پیښې په مملکت کې د پی اپ له کبله او نورې تقریبا تر 95% پیښې د پی وي په مملکت کې رامنځته شوي دي او نورې دغه پیښې دي نو د دې کبله څخه الحمدلله د پی اپ دغه کم دی ځکه نو مړینه هم په مملکت کې څه ده کمه ده یعنی دا پارازیت سو پلازموډیم سو دغه پلازموډیم د چش په ذریعه باندې موږ ول د انتشار د یو غماش په ذریعه چې انوفیل نومیز او معنسه انوفیل غماشه کله چې ناروغ شخص چې په ملاریا اخته وو د د په بدن کې هغه میټوسیستونه موجود دي هغه واخلي د دس خېوز بیشي هغه بیا د دې په بدن کې د ملاریا د غماش په بدن کې یو دوره پیلوي ورسته کله چې دا روغ انسان چې او هغه ته چې خبروي دغه ناروغي خبروي چې دا یوازې مؤنثه غماشه کوي سي د انوپیل مذکر غماشه نس کولای دوه هم دایلات دي په دې خاطر مذکر نس کولای چې یو د انوپیل مؤنثه ده مؤنثه غماشه د دغه په د دې په بدن کې د دغه میکروب د دورې یا د پارازیت د وی دورې د په اصطلاح د مچور کېدو د غلری مواد یا زایلری مذکر نه لري یو او دویم دا دی چې انوپیل مؤنثه غماشه چې ده هغه عموما تغذیه د انسان د وینې څخه کوي ولی مذکر غماشه ده هغه عموما د ګلانو د شیرې څخه استفاده کوي په دې خاطر باندې نو مذکر غماشه نس کولای چې د ګلانو په شیره کې هیڅ وخت دغه موجود نه دی هغه پلازموډیم موجود نه دی پلازموډیمونه عموما د انسان په وینه کې وي چې دغه وینه څخه بیا د اس بي سي بیا ځید بل شخص چې وچی چې هغه ته د ناروغي چش کولای شي انتقال ولای شي عموما تاسو کله چې ګورې په افغانستان کې د ناروغي چې د زیات پیښې په مختلفو برخو کې رامنځته کېږي موږ تاسو هغه څوارلس ولایت وویل چې دا څوارلس سره ولایت په دې دغه کې په دې کې په اصطلاح په انډمیک ډول ده یعنې په هر وخت کې د دې ناروغۍ دغه سته د دې ناروغۍ پیښې سته په هر ځای کې تاسو د دې په هر په دغه څوارلسو ولایتو کې عموما د ناروغۍ پیښې وینئ د ناروغۍ عموما نښې نښانې څه شي دي د ملاریا څنګه موږ خلکو ته وایو چې تاسو که په ملاریا اخته وست څه وکړي او څنګه وپوهېږي چې تاسو په ملاریا اخته یاست عموما ډېره وسپي ده دا د ملاریا حمله کله چې د ملاریا حمله رامنځته کېږي په درو ډولو باندې یا په اصطلاح درې دغه لري پیریډه لري یا درې دورې لري چې په هغه کې دغه هره حمله رامنځته کېږي اوله یې د تبه ده او لړزه دوهمه ګرمي او دریم خولې کېدل یعنی په اول کې ډېر یخ دی په دویم کې ګرمه وي او په دریم کې خولې کېږي او بهبود احساس کوي یعنی عموما کولد سټیج یا اوله مرحله یا کولد سټیج دی په دې کې ناروغ ته چش پیدا کېږي ناروغ یخ له یخ ته به موږ تاسو په اصطلاح ناروغ ته یخ ته پیدا کېږي ناروغ ته به لري ډېر لوړه ته به لري حتی څلوېښت درجې ته به لري خو پر هغه سربېره باندې د چش د یخ احساس کوي ریږي خوله یې او بدن یې او ټوله د ریږ احساس کوي او نارې وایي چې هلې راوړي کمپلان توسان راباندې واچوي دغه راباندې واچوي چې یخ مړ کړم چې دا تقریبا دغه مرحله د شلو څخه تر دېرشو دقیقو یا کله کله یو ساعت په بار کې نیسي تر هغه وروسته
ګرمۍ مرحله شروع کیږي. په دې مرحله کې ناروغ که څه هم پر هغه سربیره د بدن درد و استفراقات و دا شیان لري، ولې په دې وخت کې د څه شي احساس کوي؟ تبه هغسې لوړه ده، موجوده ده، ناروغ د ګرمۍ احساس کوي، نارې وایي چې هلې راڅه ایسته کوي، اور مې واخیستئ، اور مې واخیستئ، دا کمپلانو دغه توسانو دا شیان راڅه ایسته کوي. دا مرحله هم تقریبا د نیم ساعت څخه یا تر شلو دقیقو پورې دوام کوي. وروسته د هغه څخه خولې رامنځته کیږي، ناروغ خولې کوي، کله چې خولې وکړلې وروسته ځان څه شی احساسوي؟ شوالی احساسوي، ولې پر هغه سربیره باندې بهبود نسته په بدن کې نغسته. مرحله کې داسې نظر په هغه هر میکروب چې موجود دی د هغه په اساس باندې بیا فرق وکړي. بعضې مثلا اته څلوېښت ساعته بعد، بعضې څلېرویشت ساعته بعد، بعضې حتی درې ورځې بعد دا حمله څه شی کیږي په ناروغانو کې تکرارېدلی شي. یعنې عموماً یو سپي حمله ده چې په دغه درې سر مرحلې په یوه حمله کې موجودې دي. اول د ډېره یخه څخه وي، بیا د ګرمۍ څخه، او وروسته چې خولې وکړي دی د بهبودۍ احساس کوي، ولې په دې سربیره هم د بدن درد، د سر درد هغه ورسره څه شوي ورسره موجود وي. نو دغه که چیرې دغسې یو حمله پر یو چا راځي او هغه هم په دوې یا درې ورځې کې تکرارېږي، عموماً هغه دا معنا دی چې دی په څه شی اخته دی. په ماشومانو کې کېدای شي چې ډېره وسپي نه وي، حتی په ماشومانو کې کېدای شي چې دغه ورسره موجود وي، د نس ناسته یا اسهالات ورسره څه شي وي ورسره موجود وي. او یو ماشوم د اسهال په ملاریا اخته وي، ولې هغه د اسهال په خاطر و تاسو ته څه شي وکړي؟ مراجعه وکړي. په دې خاطر باندې نو عموماً دغه چې دغه ناروغي کله چې رامنځته سوله، یا په اصطلاح دغه اراض و علایم دغه سوله تشخیص وله، یا دغه ناروغ تشخیص و چې دی په څه شي اخته دی، د ملاریا په ناروغۍ اخته دی. عموماً زموږ ستاسو په مملکت کې دا ناروغي د جوزا او د میزان درمیاشي په دې وختو کې زیاته وي، او عموماً په هغه ولایتونو کې لکه مخکې چې څوارلس زیاتره پیښې په هغه ولایتونو کې دي چې هغې مرتوبې هوا یې مرتوبه وي، اوبه هم زیاتې ولري، او په هغو کې د شولو یا په اصطلاح د شالیو کرل په کښې کې زیات وي. له دې کبله په هغوی کې څه شي کیږي؟ ډېره دغه ناروغي رامنځته کیږي، د ملاریا ناروغي. دا ناروغي موږ تاسو ویل چې دغسې حمله وه، د دې تشخیص د څه شي په ذریعه باندې کیږي؟ تشخیص یې عموماً د لابراتوار په ذریعه دی، کانفرم تشخیص. یو خو موږ تاسې د اعراض و علایمو د رویه څخه تشخیص کوو، یا د دې دپاره چې تشخیص کړو چې دا رښتیا ملاریا ده او کوم ډول ده. پلازموډیم وی واکس دی، پلازموډیم پلسیپارم دی، پلازموډیم اوال دی، که پلازموډیم ملاریا ده، په دا څلور ډولو کې چې کوم شکل دی د دې تشخیص نو د څه شي په واسطه دی؟ یوازې یوازې د وینې د کتلو په واسطه دی، چې وینه باید واخیستل شي، تر مایکروسکوپ لاندې وکتل شي، بیا نو معلومیږي چې ناروغ په کوم شکل په ملاریا اخته دی، په کوم شکل د ملاریا باندې دی څه شي سوی دی اخته سوی دی. څنګه اوس نو موږ کولی شو؟ مهمه دا ده چې موږ کله چې یو څوک په ملاریا اخته سو، څنګه موږ او مخکې تر دې چې څوک په اخته سي، څنګه موږ د دې څخه مخنیوی کولای سو؟ څنګه مو په هغه کومې لارې چارې دي چې مثلا هغه لارې چارې موږ خپلې کړو تر څو چې موږ د دې ناروغۍ څخه څه شي وکړو، مخنیوی وکړو، یا په دې باندې څه شي نسو اخته نسو؟ په دې کې موږ تاسې عموماً د مخنیوي مختلفې لارې چارې لرو. چون دغه غوماشې اول مهم دا شی دی چې د غوماشو د اوسېدلو او د دوی د چچ یا هغه چچی چې کوي، یا دغه نسل چې زیاتېږي، د هغه هغه ځایونه چې دوی په کښې کې اوسېږي هغه باید له منځه څخه یوسو. هغه مثلا څهان دي، څهانو کې دوی زیاتې وي، شاوخوا پر څه باندې کله چې اوبه راټولېږي په دغه ډنډو کې دوی وي، چې هغه باید د دغه ځایونه له منځه څخه یورسي. عموماً په ولو کې، په غټو ولو کې چې په هغوی کې اوبه جریان لري، په غټو ولو کې دوی خصوصا هغه ولې چې په هغې کې دغه زیاتې وي، لوښې زیاتې وي، دوی عموماً یو توافق لري، یا په اصطلاح یو سیستم لري چې کله چې دوی د لمر څخه دغه لارواوې ډېر بد وړي او لمر یې ډېر ژر د منځه څخه وړي، ځکه نو دوی په دغه جریان یا په دغه بهاندو اوبو کې چې هغه دغه لوښې ولري، دوی د لوښ پر شاوخوا باندې وي، هر طرف ته چې لمر مثلا سهار د یخوا راخېږي، دوی د لوښ یو طرف سایه ته پټېږي، مازدیګر چې بیا بلې خوا ته وي، بیا بلې خوا ته ځي، د لوښ سایو ته څه شي کوي؟ ځانونه پټوي. نو په دې خاطر باندې په دغسې
ولو کې په دغه ځایو کې هم غوماشې زیاتې وي په هغه سي کچېر مرتاس ول دی بزوزه مراد ونه سي خصوصا د چاپیریال یا پاک ونه ساتل سي هر ځای غند وغورځول سي پر هغه باندې غوماشې راټولېږي او دا هغه ځایونه دي چې هلته غوماشې ډېرې راټولېږي دغه باید موږ تاسو چې کو د منځ څخه یوسو د مخنیوي لپاره بل مهم شی دا دی چې د کوټې په دیوالو کې هم اکثره وخت غوماشې کله چې خونې وي په خونه کې کچیر په اطرافو کې تاسو ګورئ چې دا کوټې ګلوي په ګلې په ګل هغه بیا چاک چاک په اصطلاح چاکونه کوي په دا چاکو کې هم دوی چش کېږي پټېږي چې دا هم باید چش سي هم پټ سي چاکونه او یا بل چش وپاشل سي دوا وي وپاشل سي تر څو چې دننه په غوماشې په هغه چاکو کې وي په هغوی کې له منځه څخه ولاړې سي بل مهم شی چې دی هغه د چچونو څخه ځان ساتل دي یو دا و چې دوی باید د دوی دغه څخه د ډیروالي څخه مخنیوی وو د ځایونه چې دوی پکښو کې هغه له منځه یوړه سي بل مهم شی د چچونو څخه مخنیوی دی د چچونو څخه مخنیوی بهترینه لار د چچونو څخه د مخنیوی هغه د پشخانو استعمال دی پشخانې باید په دغه باندې په دواو باندې پیسې لاړل سي پشخانې باید د خوب په وخت کې حتما وکارول سي خصوصا په هغه ځایونه کې چې د غوماشو پیښې زیاتې دي هغه حتما باید د شپې چون د ګرمۍ په موسم کې دا زیاتې پیدا کیږي موږ ویل د جوزا څخه د میزان تر میاشتې پورې پیښې زیاتې دي په دې وخت کې خلک زیات د باندې پر بامونو یا په د خونه څخه راوځي او په دغه کې بدیږي په سرایو کې په دې خاطر په دې وخت کې د دوی پیښې زیاتې دي دوی باید د هغه بیډینیټ یا هغه پشخانې چې هغه دغه سوي وي په دوا لړ سوي دغه څخه باید چش وکړي حتما استفاده وکړي بل مهم شی دا دی چې کوشش وکړي د شپې دخوا هغه ساحې چې اکسپوز دي هغه پټي کې که هغه د پټېدو باس امکان نه وي یو رقم بعضې دواګانې شته چې هغه کولی سي دوی په لاسو په مخ په پښو باندې ووهي تر څو چې هغه ته غوماشه ریپیلینټ دي یعنې دغه قوې دغه بوی څخه د غوماشې بد راځي هغه نه ورنږدې کېږي او بل مهم شی دا دی چې کچیر دننه په خونه کې پریوځي حتما باید د خونې کړکیانې چې دي هغه چشي ولري جالۍ ولري چې د هغه څخه غوماشه و خونې ته چیره نسي یا ور نسي او بل مهم شی هغه دی چې موږ ویل چې دا ناروغي د ناروغ شخص څخه روغ شخص ته خپریږي نو ځکه که څوک د ناروغۍ احساس کوي یا داسې وپوهېږي چې زه په دې ناروغۍ اخته یم ژر تر ژره باید یو روغتیایي مرکز ته ولاړ سي تر څو خپله وینه معاینه کړي مهم شی چې دی دغه د مخنیوي لارې چارې دي چې دا ډېرې ضرور دي د خلکو سره باید دغه لارې چارې شریکې سي او بل مهم شی چې دی هغه هیلت ایجوکیشن دی روغتیایي تعلیمات چې موږ تاسو ول موږ خلکو ته ورکوو چې دوی حتما که چیرې ناروغي احساس کوي حتما دی ولاړ سي ځان دې ډاکټر ته ښکاره کړي روغتیایي مرکز ته وینې دي معاینه کړي که په ملاریا اخته وو موږ وایو چې د ملاریا ډېره ارزانه او اسانه تداوي ده ډېر ژر په دوه په درې ورځې باندې دا ناروغ چې شکیږي شوالی مومي او دا دی چې دی بیا بهبودي احساسوي او نور ته هم بیا دا ناروغي نه خپرولی بل مهم شی مو ده دغه وایي چې خلکو ته باید دایمي پیغامونه وي د پشخانو څخه باید حتما استفاده وکړي په هغه ځای چې امکانات وي د دوا پاشنې حتما باید په کورو کې دوا وپاشي او د کړکۍ چې هلته دي عموما پر هغه باندې چې شي واچي جالۍ حتمي دي جالۍ باید دوی کړکیان ته ورکړي تر څو چې هم پرده ولري خونه هم جالۍ ورکړي تر څو چې خلق په د دې ناروغي څخه چې څه وساتل یعنی موږ تاسو هدف په ملاریا کې دا مهم ده د پیغامونه وشت خلکو سره شریکو ستاسو سره موږ تاسو ویل چې موږ روغتیایي پیغامونه زیات و اطراف ته دغه کوو اکثرا باید دغه څخه استفاده وسی د هغه سي وسایل څخه د هغه چې هغه تصویري وسایل وي تصویري وسایل څخه باید زیات استفاده وسی په دې تصویر کې ګوري تاسو ویني چې د ملاریا ده او غوماشه ده یعنی دا معنی چې هغه ناروغي ده چې هغه د یو غوماش په ذریعه باندې د ناروغ شخص څخه و روغ شخص ته چش کیږي انتقال مومي یا خپریږي یا پرازیتي ناروغي ده دلته تاسو ګوري چې دا د خپرېدو لارې ګوري چې دا موږ وایو چې یو ساري ناروغي ده او د ناروغ شخص څخه روغ شخص ته د ملاریا د غوماش په واسطه باندې انتقالیږي چې موږ ول د غوماش د انوپیل غوماش په نامه یادیږي او د انوپیل مؤنثه غوماش یوازې کولای شي چې دا دغه کې د ناروغي د ناروغ شخص څخه وروغ ته خبره کی او ډیر په اسانه باندې موږ کوای شو چې د دې ناروغي څخه خپل ځان وساتو یا مخنیوي وکړو.
پدې دغه کې تاسو ګورئ چې هغه لارې دي چې مثلا څنګه موږ وکولای شو د ملاریا غوماشه په ولاړو اوبو کې موږ وای ژوند کوي هلته دا پیدا کیږي په دې خاطر باندې د شولو د کروندو اوبه د څاګانو د شاوخوا اوبه او د کورونو د شاوخوا په لوښو کې راټولې شوې اوبه د ولاړو اوبو په نامه یادېږي یا ولاړې اوبه دي او په دې کې کولای شي چې دوی دغه خپل تکثر وکړي او هلته چیچان واچي او دغه اندازه زیاته شي بل شی چې تاسو د خلکو سره شریکوي ګوري په دې اس کې د دې د پاره چې غوماشه ورکه سي باید هغه د څانو وب چې د شاوخوا د څاپر شاوخوا راټول شي وي هغه باید یا وچی سي یا یو لار ورکول شي چې وبېږي او ځای پر ځای ولاړ نه وي او که ممکنه وي نو د شولو په کروندو د دوامدار او بولګونې پر ځای په متقطع ډول باید وب ورکول شي یعنی دوامدار پر کته سي یو ورځ یې ورکي یو ورځ یې دوی بیا نه ورکي تر څو چې وچی سي هغه کچیر وچی سي هغه هم بیا هغه لارواوي چې ستاسو هغه د لمر سره مخامخ کیږي او لمر د ستیل منځ څخه وړي او تخریب بوی بل مهم شی چې تاسو په دې دغه کې ویني په دې تصویر کې د دې د پاره چې غماش مورک کړی وي زړه او مات لوشي چې د کورونو پر شاوخوا کې پراته دي او د باران وب په کې راټولې داسي د کساپاتو په دغه کې وغورځوي هر ځای مو غورځوي په هر ځای کې ما چوي یا هغه وب چې د څاګانو چنو او بمبو په شاوخوا کې راټولېږي یوې خواته واړوي یا واړوي یا چشکي یا وچکي په دې تصویر کې ګوري تاسو ویني په دې تصویر کې د دې د پاره چې غماشه ورکی سي باید هغه بوټي او واښه چې د ویالو په څوندو کې شنه کیږي د اوبو جریان د خند سره مخامخ کوي لبیخه وکړي تر څو غماشه پکې ځای ونیسي یعنی مونږ موږ تاسو هم ګورو اقلان که تاسو په اطرافو کې په کلي کې وګوري په هر کلی کې دوی په کال کې یو ځل حتما د خپل واله چش کوي او چوي او هغه بیا چش کوي په اصطلاح کاروي چې دغه ډیره پیدا کوي چې هغه واښه او شاوخوا په دننه یا لوخي چې دي یو د اوبو جریان سره کوي او بل د غماشه بیا په هغه کې ځای نسي نیولی هلته هګۍ نسي چوالای هلته ژوند نس کولای نس پاتې دلای بل مهم شی دا دی چې موږ ول د غماش ته چچولو څخه باید ځان وساتو که چیرې موږ غماش موږ ول د غماش ته چچولو څخه هغه وخت ځان ساتلای شو چې موږ شي تر یو پشخانی لاندې خصوصا هغه پشخانی چې هغه په دوا باندې لړل سی وي په دلر سی وي دوا باندې لړل سی وي پشخانی څخه باید استفاده وکړو که چیرې پشخانی لږ وي نو باید مهم شی دا دی چې موږ ول اغه د خطر سره مخامخ څوک دي ماشومان او امیدوار مند دي د دې کبله نو باید حق حوالیت هغه ته ورکول سي که په کور کې واپس خانه لرو یوازې هغه به استفاده جنو کې اوت په شخانه زیات سي کني وي حق حوالیت په ماشومان او دغه ته ورکول کیږي او امیدوار مند ته چې دوی جون د خطر سره زیات مخ ته او په دوی کې که په ملاریا اخته سي د مړینې کچه لوړیږي بل مهم شی د کورونو کړکۍ او دغه ته کړکۍ ته باید جالۍ ورکول سي پر دې او بل هغه موږ ویل چې د دیوالو کې هغه دغه چې دي سوري او درزونه چې دي هغه باید پټ سي تر څو چې په کې غوماشې نه ننوځي یا هلته غوماشې چچونه کې او پټ نه سي او بل شی چې تاسو دلته ویني مخکې له دې چې کوټې د وپاشې کې باید ټول کړکۍ تاسو چې کې وتړ یعنی بل مهم شی موږ ویل د وپاشې ده چې کله د وپاشې وسي دا هم د غوماشو د مخنیوي څخه مخنیوی کوي ولې دا د وپاشې په وخت کې باید دا شیان په پام کې ونیسي چې د کړکۍ دروازې او دیوالونو دننه خوا باید ټوله چې سي د وپاشې سي د کوټو هغه ځایونه چې کیدای سي غوماش پکې پټ سي لکه تیاره ځایونه او د پردو لاندې باید د وپاشې سي د وپاشې اغیزه تر څو محدود ساتو پورې دوام کوي نو که د وپاشې نه وروسته مو غوماش په کوټو کې ولیدل سي کوټې بیا د وپاشې یعنی دا معنا نه دی چې یو ځل مو د وپاشې کړې په کال کې غنو بیا ټول غماشه ورکوي د غماش په موسم کې باید دوامدار ډول باندې چې شي د پښی تر سره سي بل مهم شی موږ ول چې د کله څنګه موږ ګورو چې دا ناروغ په ملاریا اخته دي تاسو دلته ګورئ چې دا درې عمده مرحلې دي اوله مرحله ګورئ کولډ سټیج ده چې ناروغ لږ ریږدي جی ډیر داغه همي زامي ریږدي همي خوله ریږدي همي ټول بدن ریږدي د یخ احساس که څه هم لوړه تبلري خو بیا هم د چیش کوي د یخ احساس کوي
ورسته دغه څخه نیم ساعت یا یو ساعت ورسته د ګرمۍ مرحله دغه کیږي رامنځته کیږي ورسته دغه څخه بیا دی چش کوي خولې کوي کله چې خولې وکړلې دا وخت نو دی ځان چش بولی دی ځان جوړ بولی اما جوړ نه دی دا نظر په هغه نو د ملاریا ده چې په بازو کې کېدای شي دغه حمله یوه ورځ بعد چې په بازو کې دوه ورځې او په بازو کې چش درې درې ورځې بعد کېدای شي دا چش شي رامنځته شي کچیر تاسو وای چې دغه سي پورتنی نشي نشانې لري نو موږ ویل چې د ملاریا تداوی ډیر اسانه ده ډیر ارزانه ده یوازې یو پاکټ کلوروکین درمل د دې تداوی ده کچیر ماشومان می په ماشومان کې تاسو ګوري چې د دغه نظر په هغه وزن باندې عموما ورکول کیږي یا نظر په په اصطلاح په هغه اندازه چې ورته ټاکل شوی ده د لویانو لپاره لس ټابلیټ دي لس ټابلیټ څلور په اوله ورځ دوه بیا په دوهمه ورځ دوه بیا په تاسو ورته چشکي ورته وټاکئ او یا د یو ماشومانو د یو ډاکټر سره حتماً چش وکئ مشوره وکئ بل مهم شی دی که چیرې تا هغه ناروغان چې د ملاریا په ګولیو د درې ورځو څخه وروسته روغ شوی نه وي یعنې تاسو هغه دوز ورکړئ د ملاریا دوام ورکړه هغه جوړ نه سو نو هغه باید حتما کلینیک ته واستوئ کیدای شي بله ناروغي ولري او د هغې له کبله تشخیص درست نه وي در ملاریا وروسته یوه بله ناروغي چې هغه هم پرازیتي ناروغي ده هغه هم د دغه جملې څخه ده له بعد مرغه پیښې په افغانستان کې زیاتې دي هغه د لشمانیا یا د کالدانه ورته وایي د کالدانې ناروغي ده چې تاسو ټوله ورسره بلد یاست دا هم یو پرازیتي ناروغي ده د یو پرازیت په واسطه باندې چې لشمانیا دونووانې نومېږي د هغه په واسطه باندې رامنځته کیږي او عموما دا پر دوه ډوله باندې ده دا ناروغي یو شکل یې حشوي دی او یو شکل یې جلدی یا د پوستکی دلته موږ تاسو زیات د جلدی یا د پوستکی پر شکل باندې ځکه چې پیښې په مملکت کې دغه ډېرې زیاتې دي د جلدی یا په اصطلاح د حشوي د پوستکی د لشمانیا حشوي لشمانیا ډېر خطرناکه شکل دی په ډېر فیصدي کمه ده ولې بیا هم اکثرا دغه شکل د چشي د شدیدې کمخونۍ او د چشي د مرګ سبب ګرځي ولې د پوستکی لشمانیا چې ده هغه عموما دومره خطرناکه نه ده د مرګ نه رامنځته کوي ولې هغه د چشي سبب ګرځي د سکارونو یا د داسې ندبو د مسته کېدو سبب ګرځي چې هغه د وجاهت لپاره یا وجاهت خرابوي یا که پر داسې دغه باندې راپورته شي مثلا پر داسې یو مفصل باندې عموما دغه مفصل حرکات چش کولای شي محدودولای شي چې دا هم په نړۍ کې زیات دي په افغانستان کې هم پیښې زیاتې دي په ځانګړې توګه په کابل کې پیښې ډېرې زیاتې په 2018 کال کې زیاتې پیښې تقریبا 20,000 په اندازه باندې خلک په دې ناروغۍ باندې په کابل کې اخته شوي وو او د ټول مملکت په سطحه باندې د بعد مرغه تقریبا تر نیمایي در نفوس زیات خلق په دې ناروغي باندې چې په مملکت کې تقریبا مرتاسولې چې او وزره باندې پیښه وي چې په هغه کې ډېر لزر یوازې په کابل کې وي یعنی زیاترینه پیښه د دې ناروغي چې په کابل کې وي په کندهار او په دې کې مسته د دې عموما عمل د ناروغي هم د یو غماش په ذریعہ باندې د ناروغ شخص څخه او روغ شخص څخه چې کیږي خبريږي چې هغه عموما چې شه د سنت فلای یا د تبع چې شوی خکی غماش یا اوس خاصیت د دې غوماش دا دی چې دا غوماشه نس کولای چې تر 2 متر زیات چې شي وکي په تر 2 متر زیات دا غوماشه پرواز وکي نو عموما په هغه ساحو کې چې هغه لوړی ساحې دي یا خصوصا لکه مثلا موږ تاسو په ورداګو په غزنی او په دې منطقو کې پیښې ډېرې کمې دي په دې خاطر باندې کمې دي چې دا خلک یو په غرنی ساحو کې اوسېږي او بل اکثرا کورونه یې لوړ دي له دې کبله څخه دوهم یعنې هغه څوک که په دوهم منزل کې اوسېږي او هغوی ته عموما دغه غوماشه نسي ورختلی او هلته یې نس چیچلی په کندهار کې هم په دې خاطر پیښې زیاتې دي چې خلک زیات خصوصا د دوبي په موسم کې د دغه څخه استفاده کوي د زیرخانو څخه یا تاکاویان څخه اکثرا دا غوماشې په زیرخانو په تاکاویانو کې دي هلته پټیږي او هلته کولای شي چې خلک وچیچي او د لشمانیا یا د پوستکي د لشمانیا د شکل د رامنځته کېدو چش شي سبب وګرځېږي
عموماً کله چې نشه نشانه چې سره کم دا دغه کیږي دا ناروغي شروع کیږي عموماً د لشمانیا ناروغي اول د یو کوچنی ساده سری ندبه یا کوچنی ساده سری دانه په شکل باندې راپیل کیږي کرار کرار دا غټیږي ورسته چې بیخ پیدا کوي او په کرار کرار باندې دا بیا زخم د زخم په شکل باندې کیږي او زخم بیا یو ارچق یا خیژ نیسي کچیر د خیژ واړول سي واسپه عموماً دا دی د نورو نه د نو سره فرق دا دی چې کله نور دانې چې هغه جوړ سي تر خیژ ورسېږي کې خیژ واړې لاندې هیڅ شی نشته دانه جوړه ده ولی د لشمانیا خیش که چیر مرتاسی وارو دیر سخت ناره ول کیج او که وارو هغه حتمان چش کی خوندیزی یا وی نکی نو زکه د کشنی دانیه په شکل شروع کیج تر څو چې هغه دی تر یو ټاپ یا تر یو زخم پوری چش کیج رسیږي او که چیر جوړم سی بیا چش پیدا کی سکار پیدا کی یعنی ارچق نیسی یا خیر او هغه خیر موجوده چې په ډیر زحمت باندې موږ کوای سو هغه خیر جنوارو عموما دا د درو څخه تر نو میاشتو پوری دوام کوي او حتی بعضی د دې کبل کال دانه بولې چې تر نو میاشتو یا تر یو کال پورې دغه دانه دوام کوي او کله کله په خپله دا چش کیږي ش کیږي ځکه نو ورته چش وایي ورته کال دانه مرتاسي وایي یا کال دانه ویل کیږي دا کوای شي چې د غوماشه هر برخه باندې کېدای شي وچی خصوصا اکسپوز برخه چې زیاتې دي چې د غوماشه ورته رسیدګي یعنی هغه چې لږ سی وي زیاتې لکه مثلا پز غوار مخ لاسونه یا حتی تر ارنج پورې هم کېدای شي چې په مختلفو برخو کې تاسو سره بیا په دغه کې سلایډ شریکېږي په سلایډ کې تاسو ګورئ چې په مختلفو برخو کې کېدای شي چې دا غوماشه څوک وچیچي او دا ناروغي یا دغه سکار چش سي رامنځته سي دا هم څنګه اوس موږ کوای سو چې د دې دغه د خطر نښې په دې ناروغي کې چش دي سره کم دا د پوسکی نه دغه چې دا عموما موږ ویل چې حشوي شکل ډیر خطرناک دی هغه عموما د شدید خونریزي او حتی کچیر د شدید وم کم خونی یا انیمیا او حتی بیا د چی سبب ګرځي د مړینې سبب ګرځي ولی د پوسکی په دغه کې لشمانیا کې د خطر خاص دغه نسته یو دا دی یو خطر دا دی چې کېدای شي اکثره وخت دغه زخم شدی دا سوپر انفیکشن سي یعنی بل میکروب هم راځي په دې کې مداخله وکي هغه چې هغه زخم دغه ستر ډیر زیات وخت پورې دوام وکي او هغه بیا شش نه جوړېده په مشکل دي تر ډیر وخت پورې شش کی دوام پیدا کی او یاد دی کچیر بیا هم جوړم سي هغه ټاپ ډیر غټ ټاپ پیدا کیږي چې هغه د شکل د نگاه څخه هم بیا په اصطلاح بدرنګ کیږي خصوصا په شوزو کې ډیر رول لري او د کچیر پر مخ باندې وي یا مثلا سترګې ته نږدې وي اکثره وخت کله چې جوړ سو هغه د سترګې د کشش سبب سترګې یو طرف د کشوي هغه وجاهت کې تغیر راولي او که یا مثلا پر یو مفصل باندې وو دا مفصل حرکات شش کوي محدود ولای سي څنګه موږ کولای شو چې د لشمانیا د خلکو ته کوم پیغامونه ورکړو چې دوی د لشمانیا د ناروغۍ څخه په امان کې او ځان وساتي لکه د ملاریا ده چون دام د غوماشه ده د غوماش په ذریعه رامنځته کیږي له دې کبله نو حتما دوی هم باید د خوب په وخت کې د چیز څخه استفاده وکړي حتما دوی باید پشخانې استعمال کړي خصوصا هغه پشخانې چې موږ په دوا لرلې دي هغه غوماشه نه شي کولای چې دغه ته داخل بل مهم شی مو ویلی چې د خونو کې کله چې دوی په زیرخانو کې اوسېږي خصوصا په اطرافو په کلیو کې خلک هلته هم زیات په زیرخانو کې اوسېږي یا په هغه خونې چې دي هغه دننه د دیوالو چاکونه باید چې سي پټ کړي تر څو چې غوماش په هغه کې پټې نه سي او هلته چچونک بل مهم شی دا دی چې د خوب تر مخه باید حتما کوټه چشسی دا واپاشیس او بل پردې ضرور دی باندې چې د جالې پردې وزرول سي پر کلګنانو باندې جالې او پر دروازو باندې پردې تر څو چې د غوماش د داخلي دوه څخه مرتاز شي شو کو مخنیوي وکولای سو او خلک مهم دا دی چې خلکو ته موږ وایو چې دا ناروغي چې دي دا د تداوی وړ دي د درملنه یستا لنیکه مرغه څخه وس په افغانستان کې د کلدانیا لپاره د کندهار پوهنتون یو پروګرام په کار اچولې دی د انګلستان د اکسپورت پوهنتون سره د دبليو ایچ او په همکارۍ باندې چې یو درمل وسته دی د پر راوتل دی وسپیلن یوازې په افغانستان کې د کلدانیا د تداوی لپاره یوازې زرقي درمل دی د پیچکاری د لارې لګول کیږي په دې خاطر هغه خلک زیات د زړه نه ورته شو کوي اوس پر یو ریسرچ باندې کار کیږي د خیر سره چې په هغه کې یو
درمل دی چې هغه د خولې د لارې کاریږي پر هغه باندې چې د هغه موثریت معلوم سو په څو مملکتو کې دي چې په کې افغانستان هم دی نو په دې خاطر د کندهار پوهنتون د طب پوهنځي له خوا څخه دغه په ګډه یو ریسرچ د دغه سره د ډبلیو ایچ او او د اکسپورت پوهنتون سره په ګډه روان دی له خیره چې هغه پایلې بیا هم بیا که چې راوتلې ستاسو ټول سره به شریکې سي خو مهم دغه د منسټیز پیغامونه ډېر مهم دي او خلکو ته دغه دی چې د غوماشو د ورکېدو ځایونه باید له منځه څخه یوسي ځانونه باید وساتي تر څو چې غوماشه دی ونه چیچي د غوماش د چیچلو څخه باید دی چیچي ځان وساتي که چیرې دغه ناروغي رامنځته کېږي روغتیایي مرکز ته ورسي هلته په اکثر روغتیایي مراکزو کې دا درمل موجود دي او په درسته توګه باندې دا چشک دی د دغه تداوي چشک کولای سي ترلاسه کولای سي د نن ورځې لیکچر همدغومره و د توجه څخه مو زیاته مننه.